د حمل دوران کې که یو مریض ته نزله زکام وي، پوزه یې بهیږي یا پرنجي ورځي یا داسې خارښ وي، نو آیا په دې دوران کې داسې ګولۍ شته چې هغه سیف وي، محفوظ وي، نقصان نه کوي؟ جی ها، بالکل داسې ګولۍ شته. هغه کیمیکل فارمولا یې زه تاسو ته ښیم، هغه ته لورټیډین وایي او لورین ان اس په نوم باندې هم راځي. نو کمې ګولو چې لورټیډین فارمولا وي، هغه چې هر یوه ګولۍ وي، هر قسم کمپنۍ نوم وي، هغې سره څه فرق نه پرېږدي. نو دا ګولۍ تاسو خورئ، دا سیف دي، نو دومره غټ نقصان یې نشته. بهرحال احتیاط کول پکار دي. شکریه.